دنه سواراو داغه شوبهاتو دفو شولا او بیا وسره توردن د يهوديانو بازي شکوک او شوبهات او داغي خبايهم ذکر شو دا دې زنا دا اوس درې مهسه دا دي کې اول مؤمنان مخاطب پر چې تاسو د دغه نسواراو يهوديانو غوندې مکیږي او دې صورت خاص کر چې کوم مسله بیان کړل د توحید او د اتباع سنت ناغي پسې روان شه او د جهاد لار اختیار کړي نبدل تکی دا جہاد دا پارا چونکہ دا جماعت ضرورت تے کہ جماعت نہیں امیر نہیں لیکن سورہ بقرہ کی بیان شو بیا خو جہاد نہیں کی گنا دا جماعت دا پارا بیا دا پینزو قوانینو وضع اکلا چی جماعت جوڑ ہے دا پینزو قوانینو خیال بپا کی ساتے ہیں چ اول دا چې جماعت کې به واحد سړی وي مشرک سړی ونه پریک دی دویم ټول به په کتاب او سنت باندې متحد وي دریم دعوت به کتاب او سنت ته دې د پاره به یو ډلې او په دغه مناسبت باندې چې دا صفات خلقو کې واضح هي یو تقابل ذکر کی د صفات او د اهل کتاب او بیا چې سبکې نیکان دي او سبکې بدان دي دا بل لس پلس بیان شي او بل به ذکر کی چې د سره د انفاق فی سبیل الله ضرورت ده هغه زړه مسله او بیا را معاد کی چونکه دا جهاد د پاره ډیر لوی مخیل ده چې د دغه اغیار سره تعلق ساتل دا د جهاد او د مؤمنانو د جماعت بهکندی کوي نو پاغه مناسبت با دا بیا را معاد کی چې ګوریا بیا سره به تعلق نه ساتي د ایمنس کې با واقعات د بدر ذکر کی دې د پاره چې په دې اصول باندې صحابه کرام تل کړو او بدر کې څومره لویه کامیابی حاصل شوه او بیا بعد احد واقعہ ذکر کی دے دا پارے چھ پا اصول باندے عمل نو شوئے خاص کر دا امیر اطاعت نو شوئے ناغا دا شکیس دا پارے سبب جوڑ چکا آخر کبا بیا دعوی دا توحیدی ابتدا و انتہا لیکن مخ کی باسنو کم ابتدا کم انتہا کم منس کم دعوی دا توحید روڑلا دا نور مسائل سره سره چې ته مسله د توحید د نیر نشه دا بار بار یاد کا ځانته یاد وا بلته یاد وا سبق شو اون وی چې رب کو مسله د توحید نو خبر دا هم پکې لا وخه دا دلته اول ابتدا په دغه کې یا ایو الذین امنوا اتقوا الله حق تقاته اے مؤمنانو یره کوي د الله نه خدا سیره چې څنګه داغه د شان سره خایي نو بازو دا په دویم باندې حمل کړو بیا په کې مشکل وو چې دا دویم قسم د تقوا واخلي او هغه سره د صفات کولیږي حق تقاته عبد الله ابن مسعود نه چاته پوسو کو چې دې سمانه ده هغه وی ان یطاع فلا یعصى او ان یذکر فلا ینسى او ان یشکر فلا یکفر کته ابن ابي شیبه را نقل کړ دې چې وسړی د الله تعبیداری وکیو اس حالت کې به اسیان نه کوي او الله ذکر وکي او په اس حالت کې به غفلت کې نه ورځيږي او د الله شکر وکي او په اس حالت کې به کفران نعمت نه کوي
دا خو ډیره ګرانه وه، دا د انسان په وس کې نه ده، مشکله ده. په دغې مناسبت باندې وروستو بیا وی فتقوا الله ما استطعتم، چې هر سړی په خپل وس باندې پړ دی، چې څومره یره کولی شي د خپل وس موافقه نو هغې مره یره کوه، نو بیا دا منسوخ کړی دی. دا برهان والا دا ابوالحسن نقل کړی دی چې دا ناسخ منسوخ دی، ذکر راوسته چې دویمه تقوا دې راواغستم، چې دویم عقل خو اول والا کنه. نو اول کې بیا دغه اشکال و چې دا خو یا ایها الذین آمنوا دی، نو ته څنګه اول عقل یې نه هغه یا ایها الذین آمنوا مخکې بار بار تیر نه شه چې دعوت د ایمان یې ورته ورکړ. نو دلته هم دغه معنی ده چې اے مؤمنانو کلک شئ په توحید، دا معنی ده. نو بیا پکې دغه ناسخ منسوخ مسله به هم پکې رانه شي او دغه تکرار به هم ورسره دفع شي. نو اے مؤمنانو یره کوئ د الله نه داسې یره چې څنګه د هغه د شان سره خایږي، معنی عقیده د توحید اوساته سمه مضبوطه. اولا تموتن الا وانتم مسلمون، او ممر تاسو مگر پتا سی حال کی چیئے تاسو مسلمانان تابع دی احکام دی شریعت. دا مسئلہ خود سور بقرہ کی بیان شولا چی مرگ خود زمو پوست کے ندن ولی داوی خود. وعتصموا بحبل اللہ جميعا ولا تفرقوا، ورن منگ دی اتحاد مسئلہ ذکر کرلا چی اغیار راغنڈے نو پس بے راغنڈے دا غی طریقے دیتا خود لکھ. نو دلته وی مؤمنان چې راغونډه څنګه به راغونډه، نو دا د هغې طریقه شو چې یو جماعت جوړه نو هغې ته ویل که قرآن و سنت منونکي به یو، ټول به په دې باندې متفق متحد یو، دې کې به اختلاف نه کوو. نو دا جماعت کې چې اختلاف راشي هغې سره جماعت تباه کیږي، نو چې اصول دا یې نو بیا به اختلاف نه راځي. منګول یو لګوئ په رسۍ د الله باندې، دا مخکې مو ذکر کړو دا د قرآن کریم صفت دی. پرون موږ دا امیا عتصم بالله کې هم دا بحبل الله مراد و، او دلته یو سره جمیعا روړو دا تکرار نه. مزید بیا وی ولا تفرقوا، یعنی هلته حکم و هر واحد تا، دلته حکم شو ټولو ته، نو سره اتفاقم معمول به شي کنه چې د اعتصام سره سره به تاسو کې اتفاقم وي، تاسو جماعت به وي، تاسو کې به ډله بازی نه وي. دا بیخکندی کوي د اسلام چې افتراق راشي ډله بازی راشي مسلمانان ټول تسنس شي، دا اوس څه حال دی؟ خو دغه وجه ده کنه. دا په دې مناسبت یې جمیعا روړو او بیا ورپسې ولا تفرقوا روړو، چې ټول به یو یې او د یووالي نسخه دا ده چې قرآن ونیسه ته هم منې او بل هم منې او بل هم منې. اولا تفرقوا تسنس کېږئ مخ، دا مسله به وروستو بار بار وي او دا وروستو یو متبیض سره دا طبیعه بیانی مزید چې چا افتراق کړي دا غي څه حال دی. د تفریقه بازه ډله بازه د اختلاف یو حالت ته اشاره کوي، چې تا هغه حالت وګوره په خپل بیا تا ته پته لګي چې د اتفاق او د اتحاد د یوې ډلې څومره ښایست دی. نو یې زوړ حالت لږ را یاد کړه چې کله قرآن نه دی نازل شوی، دی رسول دعوت نه دی ورکړی، دا یو جماعت نو جوړ کړی، نو ستاسو څه حال
قران کریم سره تاسو ټول رايوز شوی دا نور روسنی اومد تموی چې دا قران کریم دا سبب د اجتماعیت دی قران ټول سم ومنه ټول په خپل یو ډول جوړ شو لګا یو جماعت جوړ شو دا قران انقلابی کتاب دی دا مسلم وسره بیانې درې واړه پکې بیان شو لګا چې یو زوړ حالت ستاسو د تفریقه بازه ناغه ناکاره حالت او بد حالت او خلکې مثال کې ذکر کړي نو تاسو ولې ډله بازه کوي تفریقه بازه کوي یو شی یو پکې دا شو دویم دا چې اوس په قران رايو یو جماعت یې څومره خون کوي او دریم د قران عظمت شان وزراغه چې دا قران را جمع کړی دا قران انقلابی کتاب دی په تاسو کې انقلاب پیدا کړ واذکروا نعمت الله علیکم یاد کړئ نعمت د الله چې کړه په تاسو دا یو نعمت دی چې کله ټول خلک یو ډله ده یو جماعت یو عقیده ده دا نعمت الهی ده دې مناسبت په رستو سوره انعام کې دا تفریقه بازی په عذاب کې ذکر کی او یلبسکم شیعا دا نعمت شو هغه نقمت شو کله چې وای تاسو اعداء دشمنان دی او بل قبل الاسلام بعضی اصحاب سیرو ورسره بعضی مفسرین هم داغي واقعات ذکر کړي د جهالت امام بخاری بعض ذکر کړي چې په یو یو یقال باندې د ظالمانو سکړي سړی وجل دی نوی تاسو دیو بل دشمنان وی فعلف بین قلوبکم تالیف جوڑخت وی یو زیوالی نو کو جوسی یو زیی کنا کل کل اتحاد قلقو کی ظاہران جوسی یو زیی خزرون سی و قلوبهم شتا پا دقی مناسبت اللہ پاک ذکر کرل چه نفعلف بین قلوبکم دا دا قرآن کمال گورا چه دا دخل کو زونه را غون کرخ پس جوڑا خیراوستا پا منز دا زون استاسو که منی پا سبب دا دی کتاب افا اصبحتم بنعمته اخوانا پس اگرز تاسو پا سبب دا نعمت دا اللہ رون رون اخ دا وذکرو نعمت اللہ دا اللہ دا دی نعمت شکر کرخ دام دنیای حالو اخروی وګوره وکنتم علی شفا حفره من النار ویتاسو په غاړه د کند د جهنم د جهنم کند ته نږدې وې معنی بس مرګ او جهنم ته ورځې دی وکړه جاهلیت کې کو کفر او شرک وو تفریقه بازی ډله بازی وو ادا دواړه سبب دی د دخول جهنم دا شفا حفرت من النار دا غمانا شوالا فانقذكم منها بچکلے دا دینا پا سبب دا دی کتاب معنی سشوالا دا دنیا او دا آخرت گٹا پا دی کتاب کی دا دا ولی لازم ننیسے پا دی ولی عمل نکوے کذالک یبین اللہ لکم آیاته دا غرنگی بیانی اللہ پاکتا استقبل احکامات لعلکم تهتدون د پاره دي چې تاسو هدایت ومومئ دا قران د هدایت کتاب دی په دې طریقه باندې چې وګوره دې مختصر تاریخ د صحابه ذکر کړه چې مخکې دا غي سوال او وروسته سوال شو دا هدل للناس یو نمونه وګوره ولتکم منکم امه یدعون الی الخير دا وروسته مو وي مخکې تیر شو دلته موي چې کلم جماعت جوړ کو نو جماعت باندې دا لازم دي چې یو هيئت به جوړ کی د امر بالمعروف او نهي عن المنکر مخکې دا مسله بیان شوله چې اسلام دي کې نفسي نفسي نشته
اسلام کې دار چې خیر خوای د ځان او د جهان ټولو بلټه ښه دا د اسلام کمال ګوره دا کوم نعمت چې تا حاصل کړ چې هغه د ایمان دی ا د قران کریم د فهم دی ا د غلطو کارونو د بندیدلو دی وی دی نور تم د دین نعمت دعوت ورک چاله کراشه ما یو نعمت حاصل کړ دی یو لوی خیر می حاصل کړ دی تاسو هم دا حاصل کړئ دا جماعت التبلیغ چې وته وی چې دی به تبلیغ کوي دعوت بکي نصاب و تخپل ذکر کوي چې جماعت به یو نصاب بیدای او بیا دغه نتیجه وګوره اول تکوم منکم امت یدعون الی الخیر ابازی نه پویږي قرآن باندې نه پویږي واقع حال نم خبر نه ده نو دیو جنو چې تاسو ولې بل جماعت جوړ کړه چې الله خو ویلی چې واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا خو ورپسې وی چې ولتکم منکم امه یدعون الی الخیر کړه دې ته سوچ نه کړه معنا ټول به په قرآن راغونګه یو بم جماعت وی خدایو جماعت نه بیا واړو واړو جماعتونه د نورو کارونو د پاره جوړ کای کنه مجاهدین د ځان له جماعت وی د امر بالمعروف هيئت چوتیا به ځان له جماعت وی د انتظامی امور د پاره به ځان له جماعت وی خدا معنا نه چې دا جماعت جوړ شو نه دا به د بل نه خلاف وی نه دا ټول نه کونه دی دې ته څوک سوچ نه کوي مشکل دلته دا جوړ شو چې چا جماعت جوړ کړ د دعوت الخير د پاره ناغوی بس دا ټول حقانیت ما کې منحصر دی او دا نور جماعتونه ایس نه دي دا نقصان پکې دا جوړ شي نه وای دا ما جماعت چې جوړ کړ دی یو کار د پاره دی اسلام خو ډیر کار نه دی دا ځنه چې زموږ دا جماعت په دې مناسبت دا د نور نه جدا شو دا مسلمانان دي نور کافران دي دا مشکل دا جوړ شي دا د جهالت د وجنه دا اکثرو جماعتونو کې دا مشکل جوړ شي چې هر سړی حق ځان کې منحصر کی وي کو زما جماعت کې رالی خو مسلمانی او کو دینه وته ل کافر شولې دا جماعت نه بیا نه جماعت جوړول خدي د دې د خیر نه شر بیا ډیر شي صحابه کرامو رسول الله صلی الله علیه وسلم جماعت خلافت نظام روانو مجاهدینو جماعت جوړ کړل دی اغیل امیر مقرر کړی اغیل تلی دی خدا معنا خو نه وا چې اغی د دې نور نه پدی جدا شو دا اغی ځان لا امیر دی ځان لا امیر دی نه دا مسله خو نه ده بلکې رسول الله صلی الله علیه وسلم یو موقع کې او فرمایل چې رسول الله صلی الله علیه وسلم خپل سره تللی دی او بیا وته او فرمایل چې ان بالمدینه اقواما تاسو چې راوتیه جهاد د پاره زم د سره او مدینه کې څه کسان پاتې شوی دي هغه تاسو سره نه دی راغلي خو هغه تاسو سره په اجر کې شریک دي دی او ته دا او خودل چې دا ځنه چې ستاسو په جماعت کې اوسړي نه داخل نو بس دا د خیر نه محروم شه نه دا یو جماعت یو کار کوي نو بل جماعت بل کوي نو بل کوي جنخ او ټول مسلمانان دي ادا جماعتونه به سبب د افتراق نه جوړي بلکه اتحاد به جوړی چاله کته یو کار کې زبل کو ما دا بلبل کوي نو دا مخ کې سره الګو په دې طریقه باندې چې یو نظام د حکومت بوي د مسلمانانو یو به امیر وي او روستو لاندې ذیلی تنظیمونه وتوي لاندې ذیلی تنظیمونه به یې واړه واړه هغه ته خپل کارونه والکړي ای باغ کوي خدانه چې دا هغه نه جدا شو یا دا تفریقه بازی شو لا څوک افراط نه کار اخلي څوک تفرید نه کار اخلي چا جماعت چې جدا جوړ کو حق ځان کې منحصر کړي کوم مخ يهوديانو چې وي زموږ جماعت په حق او نور په نه حق دي چا به دا مشکل جوړ کو بازوې چې ځان له جماعت ته جوړ کو کافر شو تفریقه بازی ته وکړه لخه روزوې ولاته تفرقوا کبر علی المشرکین ما تدعون ناغه نه استدلال کی چې دا ځان جماعتونه جوړول کفر دی ټول یو جماعت د مسلمانانو دی دا ټول جاهلان دي
دا د دې مقام نه خبر نه دی چاله کې دل ته وګوره دې باندې لږ سوچ وکړه دا کوم جماعتونه چې واړه واړه جوړ شوي دي دا سبب چې کله د افتراق نه وي او حقیقت دغه چې دا کوم ته ما بیان کړ چې یو کار د پاره ځان له جماعت جوړ کړی دی چیرې موږ به دا کار کوو الګ دې جماعت کې څوک داخلي کی دا کار وکړي راځي موږ سره دې کار کې امداد وکړي موږ دا کار سره تنو شو شو ګران کار دی دې د پاره پکې داخل شه خدای هیڅ کله دا مقصد نه چې دې جماعت کې داخل شې ته جنتی شولې ته په هدایت شولې او که دې کې داخل نه نو جهنم ته وځي او تا ته هدایت نشته دا معنا نه ده نو په دې اعتبار باندې چې دا اوی خپل جماعت وارتا نورو تم چاله که مونگ دا جماعت دی دا پار جو کرده دی نو دا سبب ها دا افتراقم نده او نا پا دی بانی سلی گمراه کی گی او نا دا سبب دا کفر دی دا پویی گی نا پا دی بانده دا جاهلان دی چه سوک دا خبری کئی خو دا افراد تفرید نمخ که مونگوه بس ام دا غسی کار خلق اخری دا جهل دا وجه نخ دوال پا ناروا دی دا یو امت دی د پاره دی ویخ امت نه مراد د څه شو ډله جماعت دا وروستو کې ته بیا وای مخ د دې کار بسې يدعونا الى الخير مخکې راځي موږ وي شوې د دعوت طریقې زکه دای بسوک وی دعوت بسنګه کی دا دو پکې غټي خبرې دي نو دای څوک ته او دعوت بسنګه کی ټریننګ وشو کنه نو چې ټریننګ وشو راشه دی روز یو جماعت جوړ کا نو جماعت چې جوړ شو کم کار چې په جماعت کې کیږي دا خو انفرادن نه کیږي کنه په دې مناسبت وی دی لم جماعت جوړ کا چې دا به یو بل سره مربوط وی یو کې لک کمې ده بل به ولې پوره کوي یو کار نشي کولې بل به کوي یو ځکه ضرورت ته یو نشي تللی بل بزی دا جماعت کې خیر دار ده جماعت التبلیغ چې وته وي یو خدا مشهور جماعت تبلیغ چې دا نو مغی ځان نه قبضه کړی ده نو کار کوي موږ دا نه وایو چې کاری خطا ده لوی مشکل پکې دار ده چې د تبلیغ او دعوت د پاره ابتدایي امر دا جماعت جوړول کار کول دا خروستو خبرې دي کنه ابتدایي کار هغه د پاره څه دی زده کړه علم په دې کې اړه سره چا خلاف نه دی کړی چې اول به علم وي نو چې علم دې زده کړه بیا به د دې طریقه د رسول زده کړه نو دا غینه بعد به بیا د جماعت کې داخل شو دا کار وکه دا ول اولنی شرط ده چې دای به عالم وي دې کړه د سره چا اختلاف نه وکړي نو دا پکې د ټول نلوي کمې ده چې جماعت د تبلیغ خوده داعیانوم دي طریقې هم ډېر خوښته کړي دا په مغولو کې خو یو میم دینو علم ولا پکار دی لکه څه شعر سوي دا دروس دوی دا قرآن گورا طول رسول خود قرآن دی مسائل تبلیغیه دا بار بار چه مونگو دلته وی قول قول یا روس تو را روان دی ورپسی به سوره مائده کی وی یا ایوها الرسول بلغ ما انزل ایلیک بلغ ما انزل ایلیک ما انزل ایلیک سه شو تبلیغی نصاب شو کنه دلته دا غینه تعبیر داو کو يدعون الى الخير ويامرون بالمعروف وينهون عن المنكر دا تبلیغ نصاب دی خیر طرف ته دعوت ور کوي خیر څه شه دی اته ما انزل قران خیر دی کنه نو چې دا خیر کې ور پسې وي كنتم خير امه دا ایتول ټول دغه سیو بل سره لگا تاسو بهتر امت زکه چې بهتر کار ته دعوت ورکوي په بهتر کار روان یې او بهترین علم دی تاسو سره دا ټول امور یو بل سره نښتي دي خو اصل خو په دې کې علم دی
نو دغه علم چې کوم دی حاصل کو د قران او سنت دی ته دعوت ورکې مچ قران او سنت علم دی نه دی حاصل کړي نو ته دعوت څنګه کوي دعوت څه ته ورکې دا مشکل پکې اصل کې دار و یامرون بالمعروف و ینهون عن المنکر دی و تکارو کار و تخبر الله کوي چې جمعات جوړ کې او کار بمدای او دین تعبیر په خیر سره وکړو خیر مخکې را سره روان دي چې خیر څه شه دي مخکې وته خیری کثیر وي وروسته به وته وي ان اعطینا کالکوثر آله ډیره مبالغه پکې وکړله کوثر فوعل الوزن دی دا قرآن ته دنیا کې مراد دی چې دا دومره لوی خیر تا سره دی او ته بل کتاب ته دعوت ورکې تبلیغی نصاب خدا دی که نه نو چې دا کار دی وکړو و اولئک هم المفلحون دا ته بشارت ورکو چې کامیاب هم دغه دی کامیابی دا په دې کې دا د کامیابی جماعت دی خو خبره پکې دا ده وروسته به سوره توبه کې راشي هلته به یو جماعت د داسې وي که نه هلته کوم علماو ټول وي ابن تیمیه رحم الله نور ټول ویلي چې هلته نه راووته دا مسله چې اول به ګورې علم وي چې علم نشته ته څه شي د دعوت ورکې جاهل سړی خدای نشي جوړېدلی دی وینه چې دې جماعت کې عزت کوي هلکه چې عالم پکې نشي چا نه عزت کوي جماعت کې به عالم وي نو ټیک د گشتي مدرسه دي موږ دین انکار نه کوو امی دې پکې وزي هغه دې زده کړو کی خو چې عالم پکې نشي چا نه زده کوي مشکل پکې دار دی ادا یوازې دغه نه ده اکثر هم داسې دي ټول الا ماشاء الله ولا تكونوا كالذين تفرقوا ده ورپسې بیا راوړو چې دا ځینې چې جماعت د ځان له جوړ کړو ته ځان له جماعت هم بل سره مې تعلق نشته وي نه داسې به نه ښه مه کېږه په شانته د هغې کسانو چې هغه تسنس شي وو او اختلاف یې وکړو پس د هغې نه چې راغله دې ته واضح دلایل مانې یهودیانو نسوارا چې حدیث کې راځي که نه ان بني اسرائیل تفرقوا او بل روایت کې وسره نسوارا هم ذکر کړل عبدالله ابن عامر نه روایت هو چلیات ین علی امتی ما عطا علی بنی اسرائیل حزو النعل بالنعل چې زما دې امت باندې به هغه حالت راځي چې کوم په بنی اسرائیل راغلو او دا ضب د هغې سره مناسب کیږي لکه دا یو پیزار چې د دې بل پیزار سره سیم برابر دی نو دی ډېر اوږد روایت ذکر کې امام ترمذی را نقل کړی نو په هغې کې بیا وفرمایل و ان بني اسرائیل تفرقت علی سنتین و سبعین مله دا تسنس شو په دوه او یو ډلو باندې او تفترق امتی علی ثلاث و سبعین مله تسنس به شي زما دا امت په درې او یو ډلو دا هغې نه یو نمبر سیوا دی لکه ما ته دا دومره قبایح مخکې صورت کې ذکر شو دلته ګوره را روان کې ګوره بیا ورپسې کې ګوره دا یو تسلسل ګوره نو دا مو چې دا څومره ناکاره خلکو رسول سم ته د پاسې یو نمبر پې د پاسه تلی ښه د هغې امثال دی وکتل ښه چې دا خو تا وبخل ښه تا خو داسې کارونه وکړل ښه نو دی دلته د هغې یو نمونه ذکر کړه چې هغه دوه اویا وته درې اویا یې او بیا سری کلهم فی النار الا ملتا واحده دا به ټول جهنم ته ځي ما سیوا د یوې ډلې نه چې هغې ته فرقه ناجیه وایي دا مشهوره ده په فرقه ناجیه باندې هر سړی وي هغه ځیمه چې رسول الله صلی الله علیه وسلم د هغې نومونه ذکر کړل مختلف نو دا مختلف نومونه داسې دي لکه دا مخکې مونږ وایو د دې سورتونو مختلف نومونه دي د قران کریم مختلف نمونه دي دا نه چې مختلف نمونه جماعتونه به مختلفی نه نه دغه صفات دا اسماء صفتی دي دا به ټول په یو جماعت کې نو دا چې وې و اولائک هم المفلحون کنا دا رسول صلی الله علیه وسلم ته تعبیر وکړو چې دغه یو ډله به نجات موندونکي وي
او دی نور د پاره و اولایک لهم عذاب عظیم. دی د پاره بی عذاب عظیم، دردناک عذاب، سخت عذاب، ډیر ناکار عذاب. دا مختلف وصفونو سره دا عذاب هم ذکر شو. رسول الله صلی الله علیه وسلم خپل فرمایل چا به سوک وی، یو روایت کی هی الجماعه، آیت جماعت وی. روستو قران کریم وی سماکم المسلمین، نو ځکه دی راغون کوي جماعت المسلمین ته جوړ شو. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایل ما انا علیه و اصحابی، ما انا علیه و اصحابی، بس خبر اخلاص کړل لخ. دا روایت مختلفو طرقو سره محدثین را نقل کړي، او بعضو په د وجه د اهتمام نه مختلف کتابونو لیکل. چې د دې حدیث مقصد څه دی؟ خلق ته څه اخلي؟ بیا نن سبا د دې کوم ضرورت دی؟ نو دا د دې آیتونو حاصل رسول الله صلی الله علیه وسلم ذکر کړ چې پاس نه ګوره کومه طریقه را روانه ده. بیا وی ولتکن، بیا وی ولا تکونو، بیا وی یوم تبیض وجوه. دا دې اولایک لهم عذاب عظیم د پاره ضرب ذکر کړي. یوم تبیض وجوه و تسود وجوه، عذاب عظیم ول په دغه ورځ باندې دی. په کوم ورځ چې سپین بشي بعضې مخونه، او تسود وجوهن، او تور بشي بعضې مخونه. نو د هر یو صفات د ته ذکر کوي چې دا تور مخی څوک دي او دا سپین مخی څوک دي. لوف نشر غیر مرتب راوړ مکه تماوی. فاما الذين اسودت وجوههم، فا تفسیریه ګوره، پس آ کسان چې تور به یې مخونه د دی، اکفرتم بعد ایمانکم، معنی یقال لهم، او به ویلی شي دي ته په قیامت کې، آیا تاسو کفر کړو پس د ایمان ستاسو نه؟ نو فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون، پس اوس کې عذاب په سبب د هغه چې تاسو کوم کفر کاو. و اما الذين ابيضت وجوههم، او آ کسان چې سپین به مخونه د دي، پس دی به په رحمت د الله کې، او دی به په دې کې همیشه. دا مسله پرېږدې نه، خو منځ کې پکې بیا توحید روړي. او دا چې ته کیسې ونه ګڼې چې مړه دا چې ته یو تاریخي کتاب دی، نه دا د الله آیتونه دي. د دې مسئلې عظمت شان د پاره دا روړي. او بیا ولله ما فی السماوات کې یو مسله توحید ذکر کړي، بل وسره دا ذکر کړي لکه تاسو یو مملکت کې اوسېږئ، او د هغې بادشاه یو قانون جوړ کړي، هغې قانون نه چې خلاف کوي هغه څومره سزا درکوي. نو الله وی دا زما بادشاهي ده، او ما تاسو دپاره دا قانون جوړ کړی دی، ولې د دې خلاف کوي؟ دی ورپسې په دې مناسبت راوړی، مسلې نه لاوتې نه دی، ښه مسله شروع ده. ورپسې وی کنتم خیر امت، نو بیا ورپسې د الله پلس صفات روړي، چې دا الله صفات دا ځان کې راولی او د الله ځان وباسی. دا هم دا یو تسلسل دی، دا ځینې چې دا ځان له خبرې دي، ټوله یو خبره ده. عبدالله ابن عباس نه چا تپوس وکړو چې جی دا یوم تبیض وجوه و تسود وجوه دینه څوک مراد دی؟ هغه وایي څوک مراد دی؟ دا دې امت کې دا خبر روانه ده. زړو امتونه احوال خو الله بیان کړ مخکې، دا امت والدی. نو وی فرمایل تبیض وجوه اهل سنه و تسود وجوه اهل البدعه، تسود وجوه اهل البدعه، دا سپین مخی به اهل سنت وی، او تور مخی به اهل بدعت وی. او دا غی بدعتونه مخکی ما تاسو وی اکفر تر رسیدلی وخ. بدعات هغه په عقیده توحید کې پیدا کړو. دا د یا ایها الذین آمنوا شروع دی، او دا چلیږي دغه یو سل شپاړس پورې به دا چلیږي. بیا به یو مثال ذکر کی
یا ایو الذین آمنو سره بیا اعلان البراءت کی چې جماعت دی جوړ کو جماعت کې افراد په دې طریقه باندې و چې کوم صفات دلته بیان شو دا صفات پکې راغلل جماعت ته مضبوط شو اوس دا غیارونه اعلان البراءت وکړه دا باب په دې طریقه باندې چلیږي تلک آیات اللہ نتلوها علیک بالحق دغو آیتنا دا اللہ چی منگلولو دیل را پتا بانے بالحق معنی بی سبب اظہار الحق دا حق دیخ دیتا حق وی اوام اللہ یرید ظلما للعالمین اللہ ارادہ نلرید ظلم کولو پا عالمینو تو معنی دا ظلم ندیخ چدا سے جمعات جوڑ کے